په وسایلو دنیا نه جوړیږي بچیا ښه زه تا له اوس د دې ټایم کې 2000 کرب ډالر درکم نو څه به پې وکړې ته تا به لوځې که نه سم به نه شو کولی پریشانه وای او که ستا دا 2000 کرب روپۍ تا په خپل محنت ګټلي که نه کور دا روپۍ دنه لاړې نو هغه خو دلته دي که نه دي ته به بیا خاورو ته لاس کیا به سره کېږي اصل کې د دولت نه شاته فلسفه د عقل ده ښه د عقل په بنیاد دولت جوړیږي Wealth creation is based on your intellect. Intellect is the more problem solving skills you have. So, if you have problem solving skills, you can get a lot of money. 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 سپینو کار سپینو تورو ہمارا جا غلطی جا گڑکا نمونہ ہم کبھی اس بات پہ سوچتے ہی نہیں ہے کہ بھئی اس نے کتنی سٹرگل کی ہے کیونکہ ہم ایک دوسرے کو سٹڈی نہیں کرتے اصل میں سٹڈی کرنے کا فارمولا ہی نہیں ہے اور لوگوں کو سٹڈی کرنے کی عادت ہی نہیں ہمیں وی ڈونٹ سٹڈی دی پیپل یہ ہیبٹ ہے باہر دنیا کے لوگوں میں دے سٹڈی بایوگرافیز اس وقت بھی آپ یورپ جائے امریکہ کینیڈا جائے ان کے بچے ان کے ٹاپ انٹرپرینورز کی لائف سائیکل سٹڈی کرتے ہیں ہم ادھر ان کو گراتے ہیں زمین پہ مارتے ہیں نہیں سمجھے بچوں میرے